رور د پښتو غلط رواج په جنکو باندې تعلیم نه کول. د پښتو غلط رواج. بس په پښتنو کې حسد ډېر سیوا دی او په دې بس زموال سی یو شعر هم لیکلی دی یو قطعه ده چې حسد لمبه کړي راکړي یو عمر له د نورو په سپرلو سوځو او موږ خپل غمونه دومره نه سیزي څومره چې د بل په خوشحالو سوځو. د پښتو غلط رواج. یاره جی چې کلم په پښتنو کې څه نه څه خوشحالي کنه دوی به هوایي فایرینګ خامخه کوي د هغې نه ډېر نقصانونه کېږي. د پښتو غلط رواج. خلک به څه وایي. د پښتو غلط رواج خدا دی چې په کم عمر کې هلکانو او جنکو له ودونه وکړي. د پښتو خو غلط رواج دا دی خپل خور له حصه نه ورکول او هغوی تعلیم نه محروم ساتل. د پښتو غلط رواج. یاره سوره ورکړو. پښتو خو غلط رواجونه ډېر دي خو زیات د ذات پات له ترجیح ورکوي دا نه ده پکار. د پښتنو بد رواجه لیلا لالي ته د لالا آواز کوي نه. جی د پښتو غلط رواج. یاره د لور په پیدایش باندې افغان کول. د پښتو غلط رواج. په خپل تورسري باندې تعلیم نه کول. د پښتو غلط رواج. ودونو کې سامان ډیر کول. دا د پښتو غلط رواج خدای نه چې په خبره باندې ټوپک راوړي بل کامیاب نه لیدل. د پښتو غلط رواج. یو بل ته په زړونو کې بوغس ساتل. د پښتو غلط رواج. حسد. د پښتو غلط رواج. غیرت په نوم قتل. پښتو غلط رواج. بدنظري کول. پښتو غلط رواج. په پټ ځمکه باندې دښمني پاله. جی د پښتو غلط رواج. په خپله پټۍ غوايي ما. د پښتو غلط رواج. یاره په دې غم خادو کې د پښتون خرچې کول.